او یو د الله خزانی دی، هغه پراخه خزانی دی. سحر ماقام حدیث کی رضی، سحر ماقام الله د خزانو نه لګی په خپل بندگان. خو په دې بندگانو کې بیا هم الله په قران کې دا خبره کړې ده، زینب په دې بندگانو کې بیا هم ډیر لږ شکر گزار وومي. سحر ماقام الله د خپل خزانو نه په دې بندگانو لګی، خو ډیر لږ به ویني چې هغه الحمدلله وي. او بیا زموږ په پښتنو کې به د هغې نه هم لږ د دې لږو نه هم لږ ومومي، ځکه چې د ډېرو په خوله باندې دا پریاد دا خواره خوله نیوه، او غمونه دي، سختي دي، قرضې دي، غوټې غوټې ژوند دی، بس روان دی، او ستړی شو، او بدبخته، او بدنصیبه، او غریبي، او فقر، او دا قصې به شروع کړي. سحر ماښام موږ د الله د خزانو هغه نعمتونه چې دی د هغې نه مزې اخلو، او نوره مزه پرېږده، او بل نعمت پرېږده، نه رایادوم دته. صرف دا نعمت دا ستا دا زړه چې درز کوي د دې باره کې څه وی دا، که ته دا ټوله دنیا را جمع کړې دا یو درز به دله زیات کړي، نو ولې به د الله شکر نه ادا کړي؟ صرف دې ته دې سوچ تللی چې په ما باندې یو دوه زره ریاله قرضه ده، یو لس زره ریاله قرضه ده، په پنډۍ مې دړلې، او کلي ته زر نشم تللی، دې مسلې راغستې. دغه وړې خبرې ته ستا سوچ دی، ته دې ته نه ګورې، دا زړه چې ستا په دې سینه کې درزیږي، دا څومره لوی احسان دی الله په تا باندې. دا سړی چې کله هارټ اټیک ورته وشي، هسپتال ته یوسي، ټول ډاکټرانو ته راجمع شي، او د دنیا غټ هسپتال ته بوزه چې کم ستا په نظر کې، او په اربونو کربونو ډالرې پې ولګاو، که دا یو درزې دله پکې زیات کو، بیا ماته ووایه نشي زیاتولی. دا سترګې چې ته اړې راړې، دا روغې، دا جبه، دا غوږونه، دا ګردې دې کار کوي، دا اینه دې برابر ده، دا رګونه دې صحیح دي، دا زړه دې برابر دی. زه تا ته نور نعمتونه نه رایدوم، دا ستا په دې بدن کې چیرې دګې ته وګوره، بس نور مزه اخوه. ډوډۍ خو به تاسو تر اوسه پورې نه خوړلي که نه، تېر څلوېښت کالو کې څه مو خوړلي؟ دا د چا دي؟ دا د الله دي. یخې اوبه خو به مسکلي که نه، هسې چې صرف د یخو اوبو کې د قیامت پر ورځ راګیر کړي چې دې حساب را سره وکړه، دې به څه بیا واده به کې ډېرو کړی، بچي به وي، دا کوم ځای نه راغلي؟ او دا هر څه پورې ده، ته چې مسلمان یې او دې جومات کې ناست یې، دې نعمت به څه وي؟ دا ته چې مسلمان یې او په دې جومات کې ناست یې، د دې نعمت باره کې څه وي؟ دا څومره اوچت نعمت دی. او موږ به چې ته یو معمولي شي ته ګورو، بس یاره پلانې شی نشته، او د دې سره هر څه دي، طبیعت یې خراب دی، ولې خپل کور نشته؟ او سحر ما خپل کور نشته، د تجبه کې اوسیږي، دا د کرایي کور دی. الکه دا ټوله دنیا په اصل کې د کرایي په کور کې ناسته ده، زه درته وایم، دا ټوله دنیا د کرایي په کور کې ناسته ده. ما او تا به ته هم کېدی شي دا مالک راشي وباسي، او دا چې خپل کورونه یې ته هم دا مالک یې ته وباسي، نه یې پرېږدي، یو هم پاتې نه دي. دومره وړه خبره ته راغستې ده، سحر ماقام سوچ کوې زما کور نشته، اوبه شي الله به درکړي. دا اوس چې ته یو کور کې اوسېږي، په پړده کې رزق درته میلاویږي، ښایسته ژوند، شکر به دې وباسه. موږ دومره سادګان یو چې هغه کوم نعمت چې الله را کړی د هغې نه مزه وانلو، د دې د لاسه چې هغه کوم چې نشتی د هغې په سوچ کې خراب کړو، نو دا اوس کم عقل نه دی. هغه ورسره نشتی، هغه ورسره نشتی، او دا چې کوم ورسره دی، دا هم د نیش په مرتبه کې کو. ولې د نیش په مرتبه کې کو؟ د هغې نه مزه وانغست، ځکه چې هلته سوچونه او فکرونه دومره ډېر کړو، څه چې ورسره دي هغې نه هم مزه وانغست. بلکې هغه سوچونه فکرونه وله، معده خراب کړه، ګردې خرابې شوې، هارټ اټیک به په آخره کې راغی. نو که چېرته موږ دغه نعمتونو ته کتلی وای، دا کوم چې الله را کړي دي، نو د دې نه به موږ خوند اخیستی وي. که نه زما دا خبره غلطه ده، هسې خبره مې دا کوله چې رب العالمین یعنی دا خزانې سحر ماقام دا کولو دي، او په موږ یې لګوي، او زموږ دې ناشکرۍ ته وګوره، او زموږ دې خبرو ته وګوره. او معمولي که چېرته چا سره دکان کې کار کوو، یا کمپنۍ کې کار کوو، یا د ټیکهدار سره ځو، نو په زره زره شي را سره حساب کوي،
په زره زره شي نه بندګانیو نه غلامی کو نه په پیسو اغستیو خو بیا سره حساب کوي دومره م تنګ کیږي دی پوزې لم راولي تا داسې چل وکړو ته پاسېدې ته کښېناستې ته ودرېدې ته ولې ته لیټ شوې ته رالې ته رانلې او هغه الله تا سره څه حساب کړی تی نافرمانی کوي او هغه دله نعمتونه درکوي تی نافرمانی کوي او هغه دله نعمتونه درکوي او که چېرته تاسې خو وګوره که نه ځه ته چې کوم ځای کې کار کوي او د چا سره یې یو ورځ د ده خبره مه منه هغه تا ته وایي سهار ډیوټۍ ته راځه ته ماسوتم په اته بجې ورشه چې تا ته څه وایي څه به وایي پیسې د باندې بندې که نه بندې د کار نه دې وباسي او که نه صرف دا چې تا د هغه معمولي خبره ونه منله موږ څومره ګناهونه کوو څومره نافرمانیانې کوو هغه رب بیا هم په موږ رحمتونه راورئ او چې کله به کې عذاب راشي هغه عذاب د الله هغه هم رحمت دي عذابونه الله دې دپاره راولي که چېرته د دې مؤمن د زړه رابیدر شي او راواپس شي الله ته په هی کې مې یو قسم نعمت پروت دي نو الله دې موږ له توفیق راکړي چې د هغه د نعمتونو شکر ادا کړو اوس دا د ټولو نه هسې یعنی سړي سوچ دې ته لاړ شي چې دا د ټولو نه هغه کمزورې جنتي دی هغه فردوس کې چې وایي چې هغه به ساه کمزور جنتی الله غره دومره څه ورکوي د دې معمولي دنیا د پاره اوس ماله به د دې جواب راکړي او سوچ پې وکوي دا دنیا چې الله یې د آخرني جنتي د پاره لس چند د دې امرضې په جنت کې ورکوي صحیح ده که نه ده که چېرته د دې معمولي دنیا د پاره او په دې غټه دنیا کې زموږ ځای دی څومره الله خو دې جنتي ته ټوله دنیا یاده کړه که نه ما سره یې که نه دې خبره کې سوچ دی الله جنتي له څومره دنیا ورکوي څومره دنیا امره د پوره دنیا امره ځای ورکوي لس چنده یو پیرم نه لس چنده ښه د آخرنۍ جنتي دی ګوره دا اوسره م یاده کوي دا دنیا زما استا ده معمولي دنیا ده په دې معمولي دنیا کې زما استا بیا ښه معمولي دنیا ده که نه زما استا څومره دنیا ده هیڅ دنیا نه ده اوس په دې معمولي کې د دې معمولي دپاره او پاگه که ده معمولی ده پارا ده دومر لوی جنت چی ده غیر ده خیرنی جنتی ده حال ده ده منگو بیلو نو ده بسومر لوی تاوالی ده دی معمولی دنیا ده پارا اغا لوی جنت ما تاو بیلو چی ده غیر ده خیرنی کس ده حال ده دومر لوی جنت ده ده نو زمان استا ده تاوان باره که بستا سخیان ده معمولی دنیا او پا معمولی که زمان سده معمولی ده او بل تعجبه نه یم چې له زړه دې تور شي څه وایم چې له زړونه به تور شي او که نه معمولي کې زموږ معمولي ده او هغه زموږ چې کوم معمولي ده هغه هم یقیني نه ده هغه معمولي هم یقیني نه ده بیا هم موږ دومره نوکاري لګولي دي که نه او دومره م ځان نښلولی دی ته وایي چې موږ بس دلته پراته یو پراته به یو پراته به لکه دومره ژوند دومره کوه چې ژوند دي پې ژوند دي رواني چا ته محتاج نه یې ضروریات دي پوره کېږي د بچو ضروریات دي پوره کېږي او الحمدلله وایه او الله ته سجده لګوه د الله بندګي کوه د دې دنیا نه مزې واخله زه دې ملګرو ته دا نصیحت ډېر کوم دا کوم ملګري چې ما سره خاص کینې هغوی ته وپتئ زه دې خبرې ډېر زور وکړم زه هم د دې دنیا نه مزې اخیسته پکار دي دا دنیا الله زموږ دپاره پیدا کړې زموږ دپاره موږ یې د دې دنیا دپاره نه یو پیدا کړي دا الله پیدا کړي زموږ دپاره لکه اوس یو سړی دی لاړ ځانلی موټر واغېست نوی موټر یې راوستو او ودرولی دی او په لشتک تې نه لرې کوي هغه سپین برشتک به نه لګېدلی اتې نه لرې کوي او روزانه راوځي داسې ماشاءالله پوهي او داسې لاس پېنې چې دغه کوي دوړه تې لرې کوي کله پې کپړه وایي کله څه ګوري را ګوري دا جي نوی موټر موږ راوستی دا جي نه چاله دې راوستی دی وایي ځانله نه غلطه دي وایي ته دې موټر له راوستی شوی موټر ستا نه دی ته نه دي موټرې ته خو له دې نه وکړې سهار ماښام ورته ګورې او ماشاءالله ماشاءالله او دوړه دي سپا کې خفه پې کېده ایسي پکې ولګوه چې پته ولګي چې دا چلېږي څنګه دې نه مزې واله تا ودرولی د کور خوا کې و ګورې را ګورې ته ماشاءالله او ماشاءالله دا ټوله دنیا زموږ دپاره الله پیدا کړې د دې نه مزې اخیسته غواړي په حلاله طریقه دا زموږ دپاره ده موږ ګورې د دنیا دپاره نه یو موږ د الله د بندګۍ دپاره یو او عجیبه دا ده هغه څه دپاره چې موږ پیدا شوي یو
اغم پر خودی دا سچ زمنگ د پاره پیدا شوی دی باو پر خدای ما الله زمو په حال باندې رحم.